دا قبرونو دا زیارت لا فقهی مسائلو څخه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت ته دا قبرونو زیارت کولو لارښوونه کړې، ځکه چې په دې کې د آخرت یاداښت دی او په دنیا کې د هغه چا لپاره بې رغبتي ده چې پند ترې اخلي. د قبرونو زیارت درې ډوله دی. لومړی مشروع زیارت، او هغه دا دی چې د قبرونو زیارت کول په دې موخه چې د مړو لپاره دعا وکړي او پر هغوی باندې ترحم وکړي او آخرت رعایت کړي. دویم بدعي زیارت دی، او هغه دا دی چې قبرونو ته په دې موخه تلل چې هلته عبادت وکړي، لکه د قرآن کریم تلاوت کول، لمونځ کول او څاروي حلالول. دا بدعت دی او د شرک یوه وسیله ده. دریم شرکي زیارت، دا د قبرونو هغه زیارت ته ویل کیږي تر څو خپلو خلکو ته دعا وکړي او له هغوی څخه مرسته وغواړي، یا د هغوی لپاره حلالکه وکړي یا نظر منخت وکړي، یا هغه عبادتونه کول چې له الله تعالی پرته د بل چا لپاره مناسب نه وي. دا د الله تعالی سره شرک دی. د زیارت کوونکو لپاره سنت طریقه ده چې پر قبرونو سلام واچوي او هغه چا ته دعا وکړي چې هغه ته ورځي، او د هدیرې د ټولو مسلمان لپاره به دعا کوي. د وجه د حدیث د بوریده رضی الله عنه نه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دوی ته تعلیم ورکاوه کله چې به دوی قبرونو ته تلل، نو هغوی به دا دعا ویله: السلام علیکم اهل الدیار من المؤمنین والمسلمین، وإنا إن شاء الله بكم للاحقون، أسأل الله لنا ولكم العافية.